نن ویډیو کې موږ اولنې ټول مو ټول ډسکس کوو. صحیح ده. نو زه ډایرکټلی کریټ نیو ته ځم او پرنټ ته راځم او A4 ډاکومنټ علم. A4 څه کله چې موست کامنلی ډاکومنټ سایز دی، موږ کوم پیپر ورک او یا مارکیټ کې اویلیبل کوم وایټ پیپرز هغه A4 نو زه A4 څه کالم. A4 ما اوس سره ولنې ټول دی دا په ټاپ باندې مو ټول او دا تاسو د ایگزامپل کې ګورم د تصویر کې نه شي مو کوي. نو مو ټول څه چل کې نو مې سجست کوي چې دا څه کوي یو ډاکومنټ مو کوي. زه سمپلی د ډیسکټاپ نه دا فوټوشاپ لوګو چې دا ډریګ کوم دا مې ډریګ او دلته مې دا ډراپ کړه. نو اوس کو دا لوګو زه بل ټول سلیکټ دي نو زه په دې باندې دا مو کولی نه شم. زه د فوټوشاپ زه بره بوځم نو چې سمپلی به زه دا مو ټول راوالم او دا په داسې کلیک کم او کلیک په پرېږدم نه دا شان به بوځم. نو ګوره دې باندې مو ټول باندې څه کېږي دی مو کېږي. خو فرسټ اف آل دلته تاسو ګوره زموږ سره بر آپشنز دي. د دې نه مو ټول څه کوي کنټرول کېږي. نو آوټو سلیکټ دا دی چې تاسو به هغه باندې سلیکټ کوئ نو دا آوټو سلیکټ کوي. ټیک ده. که زه دلته یو بل څه پسې راولم یا زه یو کاپي علم دلته ما کو کنټرول سی کاپي مې واغست دې زه کلر وکړم. تاسو کنفیوز کېږئ په دې باندې ما ښه زه جست تاسو پوه کوم بیا په نور چې څه یې به کوو. دا ما کاپي واغستم مو ټول مې بیا سلیکټ کړو. نو ګوره که دا آوټو سلیکټ نه وي اوس ما ګوره زه کلیک په فوټوشاپ کړی دی فوټوشاپ نه سلیکټ کېږي بره هغه ریکټینګل سلیکټ دی کوم ریډ کلر کې چې دی. صحیح ده. که زه اوس فوټوشاپ سلیکټ کړم دلته فوټوشاپ به مو کېږي. صحیح ده. خو که زه اوس راځم او دا سلیکټ کړم بیا هغه فوټوشاپ سلیکټ کوي. نو آوټو سلیکټ دغه پیدا ده چې دا تو په څه باندې کلیک کې هغه به مو کېږي. دا تاسو یې نه که فوټوشاپ کوم فوټوشاپ کېږي او که دا کوم نو دا د آوټو سلیکټ پیدا ده. خو اوس ګوره بله مصیبت دا دی که دا زه غټوم ورکوټې کوم هغې دپاره تا ته بیا به ته څه کوې کنټرول ټي به بټن به وي په دې باندې دا آپشن راځي او دې نه به تو غټې ورکوټې کوې. نو دې نه اسانه طریقه دا ده چې تاسو دا شو ټرانسفرم کنټرول آن کړئ. نو شو ټرانسفرم کنټرول صحیح په دې باندې دا باندې بکس چې تاسو نه دا پرې راغلی دې نه ته شیز غټولی ورکوټولی شي. اوس راځئ اګین مو ټول یوازې مومنټ نه کوي. مو ټول درې کاره کوي. مو ټول یو مومنټ کوي، یو روټیشن کوي او یو سکیلینګ کوي. مومنټ دا دی، روټیشن جست په دې سایډ به کلیک کوي او داسې اخوا چې راشي دا ایروز کول شو نو دا داسې تاسو روټیشن هم کولی شي. او سکیلینګ دا سلیکټ کړئ د کارنر نه څه چې دا غټولی ورکوټی کولی شي. نو مو ټول زما سره مومنټ سکیلینګ او روټیشن کوي او د دې ځینس آوټو سلیکټ او شو کنټرول تاسو د دې ځینس سلیکټ کېږي. ټیک ده.